بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین یو زل بیا تاسو سره مخاطب یو ناظرین د مولانا بجلیګر صاحب یو تقریر دی یو ډیر زبردست خبری کړی دی که تاسو ګورئ دا ویډیو کلپ په موږ تاسو سره شیر کو مولانا بجلیګر صاحب چې کم خبری کړی دی نو اقا خبری چې کم دی هغه نن سبا په دې دور کې چلیږي نو تاسو دا د مولانا بجلیګر صاحب دا دی ویډیو کلپ وګورئ نو تاسو به سره او خاندیو ما ډیر زیات نو حقیقت ته چې څنګه خبره مولانا سیب کړی دی نو اقا نظام چې کم دی هغه په دې وخت کې روان دی اوس تاسو دا دی ویډیو کلیپ وګورئ دا ذلیل قوم چې مردار شي ناول دا د خار خلک ملا یو سلور ملوانې مونږ کور کې راغلې دي د خاریان وایي بجلیګر ملا ساړه پیچھے چیس کے مار دے چیس کے نی مارنا تھوڑے نن زمونږ د پښتنو خانان چې دي خانان نه ده خر زامن خان خو به هغې ته ویل پخوا چې لس کسه به په درستخان کېناسته او لس به پاسېده نن خان په بازار ته راوځي د پردي دوکان کاوه چې راغوښتي دلم یو پیالی ورکړي او داسې داسې به ګورو او چې په لاره روان وي که نه داسې به ګورو هغه ورځ یو ما ته وایي پلانی ځای ته تللی وم دا چڼي مڼي مالته ډېر وو چڼي مڼي ملسه ویل چڼي مڼي ما لعنت ستا په دې خوله شه چې دا خبره دې وکړه کوم هلک چې په کالج کې سبق وای هغه ته سټوډنټ وای وای که نه د لارډ میکالے انګریزي چې اے بی سی ڈی وای او ون ٹو تھری وای هغه سټوډنټ دی او چې سو قال رسول الله وای هغه چړې مړې دی دا مردار چې مړ شي دی ټولو مولیانو او طالبانو ته ما ویلي دي چې وسم کېږي او دی مردار شي په دې خوله کې ورته متیازې کوه چینی مینی د انګریز قانون چې وایي هغه سټوډنټ دی د انګریز یونیورسټۍ کې چې وایي لا کوي او د قرآن یونیورسټۍ کې چې وایي دا چینی مینی لعنت په داسې ملک او لعنت په داسې قوم لعنت په داسې قوم چې مغه خلک به اوس بیا راولی چې د قرآن سټوډنټ ته چڼې مڼې وایي که نه وایي اوس نه لګیا یی ګډېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانه کھلوسی ته میں جیا نچسا جیا نچتا کہ میری اتنی ٹوئی اتنی ہو جاسی اس نے تیاری گئی لگی آئی پنزوس کالا کے ستاسو اصلاح ہو نشوا ستاسو تجربہ ہو نشوا ہو مغا چل دے وہ جتو دی کھوتی اتھے ان کھلوتی وہی تولو وہی جتو دی کھوتی جتو دی کھوتی اتھے ان کھلوتی وہ چیز کمزے خراو ملتا ادری گی کبل چشتا آری او برا پاسی لما رونو زبتا سلا حق گتم ویل بے کنے بے بے دا پرونم چی جوڑ کری دی دا گلڈانگان دا دا غدا کونسلران دا سی روانی خدایم بنیاد باسه چرته د سړی دا من بم شي کنه.